السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر سنگے امید دے چ بخے اللہ مخصا تا اللہ مخشال ساتا ملگرو نن ویڈیو کو انشاءاللہ او ویڈیو سر تر اخر پوری گورے زکہ چی اکثر بیا ملگر یاران دوستان چکم دی اغپو نشی یا یو گاڑی اغو گوری نو اغو ویڈیو کی راغلی او دی بیا بار بار تپوس کی چیارا دا گاڑی لا دی پلان کی گاڑی دی ویڈیو کوئی خو بہر حال بہر کے نن چې دی نو مونږ چې کومه ویډیو کوو بل د ټول نه مین یو خبره دا کوم چې یاره داسې چل کوو که نه چې یو سیریل شروع کوو مطلب زو اکثر ویډیو کې پنځه ګاډي راولم شپږ ګاډي راولم زیات ګاډي راولم او پوسټر چې زمونږ کم لګېدلی وي تمنیل چې زمونږ کم لګېدلی وي نو هغه یو تمنیل لګېدلی وي نن د غریبانانو زمونږ دارونه چې کم دي او د سوزکو ګاډو ډیمانډ کوي تپوس کوي د هغو تپوس هم علیکم بھائی جان خی ویڈیو دا مائی دس چل دے چی بھائی جان زیادہ تر مرگیری تپوس کوي وای دا سوزکی او ڈاکسنی او دا د دې صحیح حساب کتاب دی یار دا څنګه چل دے کټ پکې صحیح حساب کتاب دی او روغ پکې صحیح حساب کتاب دی تپوس کیږي کټ خو فی الحال زړګی آرڈر شوی شي نیسی ها او سشته نه خو نیسی آرڈر شوی دا حکومتي ها د سو پوری چې سپریم کورٹ دا های کورٹ پیسې راکړل چې وای نه صحیح ها چې سو پوری سپریم کورٹ پیسې راغلا پور کټ گاډي منری ٹھیک شو ہاں داغینے لاونا گاڑی دی وسو دا روغ دی ٹول ہاں ستا تو ستا سچا کم گاڑی دے بجان دے سٹی مان دے 18 میں ماڈل لے او فور ویل لے ہاں بدی کی سادہ چی اگر زانی او فور ویل چی اگر انی ہاں او دا دی وس من ریٹ دا 7 لاکھ کی ڈیمانڈ کو دا 6.5 پوری لاکھ پر کو ہاں بدی کی اولا کا خرچی گی ہاں او ونیم لاکھ خرچی گی ہاں بدی کی یو قسم سودا کی دی 90 کار می دی دا نو متوی خبر نو نہ موچرو چورانوے ٹھیک تھا بھائی جان دیو تا خیمہ تا سور زئی سنگا ملگرو چ بھائی جان ہوئی چیار دا غسی د دے گاڑی در تم ریٹ ہوئی چیار دا سونے ہوئی نو پتہ نہ لگی زو خپل دانی مانی خو دسی پر سوز کو مو ز کو کی انٹرسٹ نہ ما بہر حال زیات تر مرگری چ دی اغه یار مونږ ته سوز کی چ کم دی اغه مو خے نو سوز کی دی کچ کچ گاڑی دی ملگرو او زیات تر نن سبا سوات کی چ دی نو سوات سچ بلکی پورا ملاکن ڈویژن کے ڈیر زیاد بے انتہا استعمال دے دو سوزکی نو دا غسی مونگ سر دا بل قسم سوزکی چی کم ولال دے دیر تا ہم بھائی جان ریٹ ہوئے اور دین علاوہ دا بل سوزکی چی مونگ سر کم ولال دے دے دیر تا ہم بھائی جان ریٹ ہوئے اور دا غڑا اکسن ولال دے دے ہم مخ کی ویڈیو کل پائے کہ ہم دا دے ریٹ راغل دے دین علاوہ ملگرو ما خبر ادا کولا چی یار انشاءاللہ دا ننے چی کم ویڈیو زمونگا اوشوا نو دا خودی سے اوشوا چی بہر حلال ملگیا یو با موٹر ویڈیو گانی کو پک غٹو غٹو گاڑو بانی ویڈیو گانی کو آرے او دا مستائش ہے دے خو بہرحال دا گاڑی چکم دی دا دا مزدوری گاڑی دی زیادہ تر ملگری دا سوی چی آگو زان لا مزدوری لے دا غی سوزکی نیم اخلی نو سوزکی چی مونگ سرکم ولار لی نو سنگ چی تا استا بجانوی دا گاڑی چکم دے ملگرو دا خو رجسٹر گاڑی دے پیشاور پر نمبر کی دے او دا دے ڈیمانڈ چکم کئی نو سا سیارہ دا دے سو سوئی اتلا کرو بھائی او کم ماڈل دے 98 ماڈل لے ملگرو اتلا کرو بھائی ڈیمانڈ دے پشاور پر نمبر کی دے چالا پکارو ہی نرات لے شئی او بالکل زمونگ سرا نوید موٹر بارگین کے ولاڈ لے کوئی گورو نو سپیشل ریم ورتا ہم چی دے انسٹال دے او دا غسی ٹیرون ورتا ہم دیر مزناک تے ہو بہر حال دا ویڈیو مطلب میں ننداو چیارا دا غسی دا سوزکو ویڈیو کما سوزکی گاڑی تاستو خیما او دین علاوہ ملگرو انشاءاللہ د سبا نشو یا د بل ورځ نشو نو بیا به داس یو سیریل شروع کوو چې ملګرو یو یو گاڑی چې دی هغه به ویډیو کې راولو چې یاره د یو گاڑی په ډیټیل باندې تاسو هم پوهیږئ او مطلب مونږ ته هم سہولت دا وی چې یاره یو سړی اغستو والی نو په هغه گاڑی باندې به کمنټس کوي او انشاءالله کوشش به کوو چې ډیلی روټین سره تاسو ته هر روزانه ویډیو میلاویږي دین علاوہ مختلف قسم گاڑی ولاړ لی او بل چیز په یو گاڑی یا په دریو سلور پنځو باندې خبرې کوم نو ویډیو بیا وګدیږي نو دین علاوہ ملګرو ان شاء الله سبا به خیر سره نیکسٹ ویډیو په یو گاڑی باندې کو او دغه سی بروان یو چې سمره گاڑی مخې درازي نو بالکل تاسو ته مونږ ویډیو درکو او دین علاوہ ملګرو پکې کمنټس کوي چې یار مونږ له پلان کې گاڑی یار دا گاڑی دا
ملګرو ها گاڑی باندې به ویډیو کیږي چې کم په بارګین کې د بارګین په گیټ باندې دن نه ولاړی ٹھیک ته جی داسې گاڑی به کیږي اکثر چې زموږ سر نه وي او تاسو ډیمانډ کوئ نو چې نه وي ملګرو بل گیا وو د ویډیو د پاره چې دینو مونږه گاڑی آرډر کولای نه شو د ویډیو د پاره مونږه گاڑی نه شو راغوښتي چې یاره مطلب تاسو وایي چې په دې پلان کې گاڑی باندې ویډیو کوي یا گاڑی به مونږه کم ځین راغواړو ملګرو او بل خبره دا ده چې مونږ سر به هغه گاڑی بارګین کې ولاړی چې کم د مارکیټ ته لاندې وي او مارکیټ کې چلیږي داسې غیر مارکیټ والا گاڑی مونږ نه راولو چې ملګرو دلته بیا کال ولاړی او دوه کال ولاړی څوک تپوس نه کوي ٹھیک ته جی نو د سوات په مارکیټ باندې چې کم گاڑی چلیږي ان شاء الله هغه زنګ سره بارګین کې ولاړی او دین علاوه ان شاء الله چې سبا به کوشش کوو چې تاسو ته په یو گاڑی باندې ویډیو شروع کړو نو ډیلی روټین سره به ویډیو درکو او لږ به مې تاسو به تم مزه اخلي او مونږ ته به هم لږ سہولت وي ٹھیک شو جی او دې سره مال اجازه ترا کوي نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله خبرې کوو د الله په امان.